بدر میدان دی دا د بدر میدان دی دا دلته کې د کفارو سره مقابله کېده دا مخامخ چې دا کسان ښکاري دلته دا هغه کویه دی چې دی نه اوبه اخیستل شوي وي د څکلو لپاره دا میدان جنگ دی دا میدان بدر دی دا مخامخ سپین جومات چې ښکاري دا مسجد عریش دی عریش هغه خیمه ده چې کوم ټیم کې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام مبارک د پاره دلته خیمه لګېدلې وه په څوکیدارۍ د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه باندې چې دا خیمې د نبی علیه السلام د حفاظت دپاره ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ډیوټي کوله او نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک مسلسل هغې کې په سجده باندې پروت او د 314 صحابه کرامو سره نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک دا زمونږ ګس طرف ته چې کوم میدان دی دا بدر میدان دی دا د بدر میدان دی دا دلته کې د کفارو سره مقابله کېده دا مخامخ چې دا کسان ښکاري دلته دا هغه کویه دی چې دی نه اوبه اخیستل شوي وي د څکلو لپاره دا میدان جنگ دی دا میدان بدر دی نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې 3 کرته نبی علیه الصلاۃ والسلام په سجده باندې پریوت یو کرت ما وکړه چې نبی علیه السلام په سجده باندې پروت دی جاړي مبارک په جړه کې په سجده کې ډیر زیات جاړي زه ورغم ما ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم سر اوچت کا نبی علیه الصلاۃ والسلام دعا کوله چې یا الہ العالمین دغه 300 صحابه کرام مې تر اوس دي د کفار ورته ډیر ګڼ تعداد کې دي کنن تا د دې مدد ونه کوي یا الہ العالمین ورځ د قیامت پورې بستر دین نوم اخیستو والا څوک پاتې نشي ورپسې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی فرمایي چې دویم ځل باندې مبارک په سجده باندې پریوت بیا هم هغه رنګې کار وشه دریم ځل باندې چې په سجده باندې پریوت ماره اوچتولو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په شونډو مبارک باندې خندا راغله مسکا راغله چې خندا مسکا راغله ما ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولې خاندې دا بیک سایډ هغه طرف ته چې کوم دا غر ښکاري دا غر د شګې دی دی باندې که یو څه شی منډه وهي د عامو غرونو باندې دوړه نه ښکاري خو دا دوړه دې غر باندې که څه منډه وهي د شګې غر دی نو دې نه دوړه راځي نو لہذا په دې باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وفرمایل چې د دې غر نه باندې مخامخه دوړه چې ښکاري ما ورته چې یا رسول الله ښکاري راته بالکل وایي راته وایي چې دا فرشتې دي زیړې پګړۍ په سر کړي دي او زمونږ مدد ته الله تعالی راولېږل نو دغه غر باندې فرشتې راوړې د اوس فرشتې خو ډارې کوم راکوزېدی شوې وایي رب العالمین هغه د زمیني قانون سر ته رسولو نو دغه غر باندې فرشتې راوړې دي چې لږ ټیم تیر شو فرشتې میدان جنگ ته راورسېدې کفار په ځان باندې نه پوهېده هغې نه به سر کټ کېده د صحابه کرام د 313 کفار 1000 مسلمانانو سره آسونه نه وو مسلمانانو سره تورې نه وې مسلمانانو سره اسلحه نه وه ډانګونه یې راخیستي او آسونه نه وو پیدل وو مبارکان ډېر زیات کمزوري او د ضعف په حالت کې په هغه حالت کې الہ العالمین فتح ورکړله 14 صحابه کرام شهیدان شو او دغه مخکې ځای کې دلته کې بیک سایډ کې هغه ویډیو کې به انشاءالله تاسو ته وښودلی شي په هغې کې جنګلي ته نه وستو دي اگر که دا خلق خو د نبی علیه الصلاۃ والسلام د صحابه کرامو انتهایی بې قدري بې عزتي کوي د دې علاقې خلک بې قدره بې عزته خلک دي خو بیا هم هغه د مقبرې هغه حالات جنګلی ته تو کړې ده لاندې هواره ځمکه ده د نبی علیه السلام صحابه کرام دا زموږ ایمان دی چې انبیا شهدا چې کوم دي دا ژوندي دي دا نمري قرآن کریم په دال دی قرآن کریم گواه دی قرآن کریم رښتونی کتاب دی الله تعالی فرمایي چې زما شهیدان دا نمري دا ژوندي دي نو دا ژوندي شهیدان دي بیا د بدر د شهدا هم بهترین شهیدان به څوک خو دې بې قدري د هغه صحابه کرامو بیا هم کوي الہ العالمین دې رحم وکړي او رب کائنات دې شهداو په خاطر باندې په مونږ باندې رحم وکړي نو دغه ځای کې زموږ شهدا دفن دي او یا کافر مردار شو ابو جهل پکې و عتبه پکې و شیبه پکې و وغیره وغیره دا مخامخ چې اوس دا کسان ولاړ دي او دا د دیوال ته نه تو دی د خښتو د کاڼو والا دې ځای کې دا تمام کفار چې کوم دا راغونډ کړل او دې ته ورګزار کړ چې ورګزار کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ودرېد په غاړه باندې
عمر صاحب ورسره او نور صحابه کرام ورسره. نبی علیہ السلام دی کفارو مردارو ته ویل چې کوم مردار شوي روحونه تې وتي ورته وایي چې ما سره کومه وعده الله کړې وه هغه حق ته ورسېده رښتونې شوه. تاسو سره چې کومه وعده شوې وه تاسو آیا په حق باندې حق ته ورسېدئ که نه رښتونې شوه که نه؟ نو عمر صاحب ورته فرمایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خو کفار دی او مردار دی او مړه دي روحونه تې وتي دا خو نه اوري. نبی علیہ السلام ورته فرمایي ای عمر ستانه یې ښه اوري دا لاندې چې کوم کسان پراته دي دې کنده کې دا کفار روحونه تې وتي خو ستانه یې بیا هم ښه اوري. نو چې د کفارو مړي اوري د نبی علیہ السلام صحابه کرام شهدا به څنګه نه اوري؟ نو دا هغه د بدر تاریخ دی. دا مخامخ دا مسجد عریش دی باندې د نبی علیہ السلام خیمه مبارکه لګېدلې وه او مبارک ورکې بار بار دعاګانې غوښتې جړلې. نو هغه ځای باندې دا مسجد جوړ دی. دا د بدر یادګار میدان اولنۍ غزوه د فتح په حالت کې د نبی علیہ السلام صحابه کرام تلي 14 صحابه کرام نبی علیہ السلام د شهادت په حالت کې دلته پرېښودل. هغه د مدینې منورې خاورو ته واپس لانله. نو دغه کیفیت یقینا موږ یې محسوسو چې په دې بدر په دې میدان کې اوس هم کم فیض دی او کم حالت دی کم کیفیت دی کم سرور دی. چې کوم کتابونه لیکلي که نه دلته دا ځای چې دا میدان نه دا لږ ژور و دې ځای باندې شګه وه. نبی علیہ السلام خو بره تشریف فرماو. د صحابه کرام به چې بره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورتله یا به د هغه طرف نه راتل کفار دې سیټ ته جوړې ته. قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي دی په عدوة القصوا کې وو کفار لاندې او صحابه کرام چې کوم هغه بره وو. نو صحابه کرام به چې کوزېدل او ټیټېدل پاسېدل به ګرم شتېدل به هغوی ته به تکلیف و کفارو دا سایډ ونیول. نو دوی به نبي علیہ السلام صحابه کرامو ته تکلیف و نبي علیہ السلام دعا وکړله. د شپې الله تعالی باران وکړو شګه کلکه شوه. الہ العالمین دی ورته تاسو مونږ بار بار بیا راولي. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آله و بارک وسلم وصلی علیه.